بسم الله الرحمن الرحیم درنو محصلینو خراغلاست نن ورځ به موږ تاسو لومړی لیکچر د پروجیکټ منیجمنت یا پروژې مدیریت باندې پیل کوو او دې لیکچر کې به د مخکې لیکچر په تعقیب باندې چې ما تاسو ته د کورس پالیسی په اړه باندې معلومات درکړي وو نو نن عملا د پروژې د تعریف نه پیل کوو چې پروجیکټ څه ته وایي د پروژې یا پروجیکټ په اړه داسې ویلی شو چې پروجیکټ لغوي معنا پراخول دي یا رښتیانی کول دي یعنی یو څه په رښتیا بدلول او یا یو څه ته پراختیا ورکول او یا هم د عمل ډګر ته راوستل دي اوسه یا په بله اصطلاح تحقق ورکول په حقیقت بدلول مثلا موږ تاسې یو پلان ډیزاین کو موږ تاسې یو برنامه جوړ کو یو پروګرام جوړ کو اوس عملا دغه پروګرام دا پلان دا موږ تطبیق کوو یې نو لغوي معنا دې ته پروجیکټ وایي پروجیکټ په حقیقت کې د لاتیني ژبې د پروسر څخه اخیستل سوی ده چې دا دوه کلمې لري په خپل ځان کې چې یو یې د پرو په نوم چې پرو په معنا د مخکې ته وایي یا وړاندې کولو ته وایي یا قبل ته وایي یعنی مخکې له مخکې یو څه او ایسر بیا په معنا د اچولو ده نو اوس که دغه دواړه الفاظ موږ تاسو سره یو ځای کړو نو مخکې اچول یا وړاندې کول یا پر مخ بیول د یو شي دې ته موږ تاسې پروجیکټ وایو چې بالاخره همدغه پروسر کلمه د لاتیني ژبې څخه د انګلیسي ژبې پروجیکټ ته واوښتله چې موږ تاسې بیا په دري پښتو کې ورته پروژه وایو نو دا خو هغه لغوي د سټرکچر له نگاه نه د پروژې پیژندنه وه چې دا پروجیکټ لفظ مثلا شي ته وایي خو موږ باید د اقتصاد له اړخ نه د اقتصاد له زاویې نه په کتنې سره موږ تاسې د پروژې تعریف کوو او موږ تاسې په دې مضمون کې هم چې پروجیکټ منیجمنت ده د اقتصادي پروژو تحلیل او مدیریت باندې بحث کوو موږ په نورو مختلفو ډولونو د پروژو باندې بحث نه کوو یوازې موږ باید اقتصادي اړخ او د هغوی مفیدیت او ګټورتوب او هغه موثریت او مثمریت به د اقتصادي اړخ نه موږ تاسې مطالعه کوو نو بینان په د اقتصاد له نگاه نه موږ پروژه څه ته وایو په اقتصاد کې پروژه دې ته وایي چې یو مشخص وخت وي یو مشخص زمان وي او په همغه مشخص وخت او زمان کې داسې هڅې او کوششونه تر لاس لاندې نیول چې د هغه په نتیجه کې یو ځانګړی یا تولید رامنځته شي او یا خدمت رامنځته شي یعنی دلته څو نقطې ګوره په دې تعریف کې نغښتې دي یو دا ده چې زمان وخت ده دا باید ټاکلی وي مشخص وي وخت باید مشخص وي د پروژې لپاره دویم دا ده چې دلته د یو تولید یا د خدمت د آوټفوټ د حاصل باندې بحث سوی ده چې یو ځانګړی څه باید راونیسه شي په دې کې او اوس دې لپاره هڅې او کوششونه د دې لپاره هاند کول او دا خو بې له بجټ نه هم نه کیږي دې لپاره خو مصرف کیږي په دې باندې نو بینان یو برخه بیا مالی برخې ته ځي چې باید دې لپاره مصارف له کومه ځای نه کوو څومره مصارف به په دې باندې کیږي بیا به دا څومره عواید موږ ته مثلا لاسته راوړي نو بینان دې ته موږ تاسې څه وایو پروژه وایو یعنی لنډ وایو دغه بل تعریف هم کوو چې همدغه د پروجیکټ منیجمنت انسټیټیوټ کړی ده 2004 کې ا ټیمپرری انډیور انډرټیکن ټو کریټ ا یونیک پروډکټ آر سرویسز ګوره دلته کریټ کیږي
یو یونیک پروډکټ به وي یا به تولید وي یا به سرویس وي یا به خدمت وي، خو یو نوی څه به وي، یو ځانګړی څه به وي. نو دغه ډول سره ټیمپرری انډیور دی، یعنی دا یو موقتی حادثه دی، دوامدار په دا شکل نه وي چې پروژه هر وخت تکرار تر سره کیږي. نه، یو ځل چې پروژه ټاکلې شروع پای ولري ختم شي، نو دا پروژه ختمه شوله، ولې اداره نه ده ختمه. بیا مخته موږ تاسو راځو چې د پروژې او د ادارې ترمنځ توفیر په پراجکټ او اډمنستریشن دې ترمنځ فرق شی ده. نو دا یو موقتی حادثه دی او د دې په نتیجه کې به بالاخره دغه پروژه تکمیلیږي او هدف په ترلاسه کیږي، او هغه ټاکلې موده او وخت او زمان کې هغه چې ترلاسه شي نو بنان پروژه له منځه ځي، ختمیږي. نو په دې اساس دې تعریف کې هم لیدل کیږي چې باید یو نوی تولید، یو یونیک، یو ځانګړی پروډکټ او یا سرویس باید دغه په نتیجه کې څنګه شي رامنځته شي. نو لنډ ډول بیا وایو چې پروژه ټولې هغه هڅې دي چې دغه په نتیجه کې د یو ټاکلي مودې او زمان په پام کې نیولو سره یو ځانګړی تولید یا خدمت څنګه کیږي حاصلیږي. بل تعریف یې کوو، پروجیکټ چی ته وایي؟ پروجیکټ پلان سیټ آف انټر ریلیټیډ ټاسک ٹو بی ایگزیکیوٹیڈ اور ا فکس پیریڈ اینڈ وتھ ان سرٹن کاسٹ اینڈ ادر لمیٹیشن. ګور څومره دلته واضح کړه، هماغه شی ټول واضح سو دلته. دا یو داسې پلان ده چې دا سیټ کیږي د انټر ریلیټیډ ټاسک نه، د هماهنګو یو د بل سره ارتباط منونکو وظایفو یوه مجموعه ده. دغه مجموعه دا وظایف څنګه کیږي؟ ٹو بی ایگزیکیوٹیڈ اور ا فکس پیریڈ، چې دا به اجرا کیږي، دا به تدبیق کیږي، دا به په عمل کې فیاده کیږي. لکه موږ تاسو مخکې چې په لغوي معنی کې هم د پروجیکټ ویلې چې دا په معنا د اجرا کولو ده، دا په معنا د پر مخ بیولو ده، دا په معنا د پراخولو ده. نو بینان دلته موږ ګوره دا ایگزیکیوټ کیږي، دا اجرا کیږي څه شي کې؟ افکس پیریود، په یو مشخص زمان کې، په یو مشخص پیریود کې، یو انټروال به وي، یو مشخص زمان وخت به وي. دغه په نتیجه کې بدا کیږي، خو وتن سرټن کاسټ اینڈ ادر لمیټیشن، په یو چیز سره، په یو مشخص کاسټ سره، مشخص مصرف سره. که داسې وایو لا به بهتره وي چې په یو مشخص بودیجې سره، ځکه دینه به هم عواید راځي او هم په دې مصارف تر سره کیږي. ان ادر لمیټیشن او همدارنګه نور محدودیتونه، په نور محدودیتونو لمیټیشن باندې انشاءالله په دې بل سلایډ کې بحث کوو چې د پروژې لپاره هغه لمیټیشن چې شایي دي محدودیتونه، هغه درې ګونی محدودیتونه باندې بیا بحث کوو. نو بینان زه مطمئن یم چې د پروژې په تعریف به پوه شوي چې پروژه داسې هڅې دي، داسې یو پلان ده، داسې د یو مرتبط لرونکي ټاسک تر سره کول دي، د یو اجرا کول دي چې په یو مشخص وخت او زمان کې یو مشخص مصرف په لرلو سره هغه خپل اهداف څنګه کیږي دغه سره ترلاسه کیږي، دې ته موږ پروجیکټ وایو. تاسو دلته هم دا شکل کې لیدلای شئ چې پروجیکټ لومړی دا ده چې باید دې تحلیل وشي، انالایزس وشي. ته چې کله تحلیل کوي نو بینان دغه لپاره به ځینې سپیسیفیکیشن مشخصات باید معلوم وي، ځینې اندازهګیري وي، اعداد ارقام وي، هغه باید معلوم وي. بیا دغه وروسته یو ډیزاین به د پروژې وکړي چې دغه ډول ډیزاین یو لنډه خاکه به یې جوړه کړي، بیا هغه ته ډیولپ ورکوي، پرمختګ ورکوي، تغیرات کې راځي، په هغه کې نظریات ځای په ځای کیږي، بالاخره هغه ټیسټنګ حالت ته ځي او ټیسټ کوي، او بالاخره امپلیمنٹ حالت ته ځي او هغه پروژه تطبیق کیږي، امپلیمنټیشن کیږي، او بیا هم د یو بل سټیج په شکل سره کنټرولنګ هم دلته ذکر کولای شو. دغه مختلف مراحل دي کنه د پروجیکټ لپاره. تاسو د تصویرونو کې هم لیدلای شئ کنه، دا یو مثلا د اوبو بند، د اوبو د برېښنا بند مثلا، دا یا پل د مثلا جوړیږي یو پروجیکټ ده کنه، مشخص وخت لري، مشخص زمان لري، مشخص بودیجه لري، او مشخص د دې کیفیت به پام کې نیول کیږي چې کوم کیفیت به دا جوړیږي، څه ډول مواد به استفاده کیږي،
مبینان دابا چې کله تکمیل سی هغه اهداف تر لاسه سی یا دی لند یا دی اوږدی مودی مختلف اهداف بوي مبینان د سره پروژه پای ته رسیږي. اوس راځو د پروژې نهایي هدف ته. مونږ اصلي هدف د پروژې څه شی ده؟ یعنی هغه کنکلوژن یا هغه نتیجه ګیری به د پروژې څه شی وي؟ دوه څه دلته باید تاسو په نظر کې ونیسئ. اول دا ده چې هغه څه چې د پروژې په تطبیق کې په کار اچول کېږي، ترې استفاده کېږي، انپوټ دي، مواد دي، مثلا کارګران دي، مثلا مشینري ده، دا ټول انپوټ دي، دا شاملیږي په دې باندې کار کېږي، په دې انپوټ باندې، او بالاخره د هغه وخت او زمان په ترسره کېدو سره به آوټپوټ په لاس راسي، حاصل به په راسي. او دغه د پروژې نهایي هدف هم دا ده چې دغه آوټپوټ یا حاصل موږ حاصلوو، څه ډول یې حاصلوو. نو بینان مونږ تاسې د پروژې اخیرنۍ موخه یا هدف هغه واضح ده په اقتصادي لحاظ سره، د هغه باید اقتصادي ګټورتوب وکتل سي چې په اقتصادي لحاظ د ګټه څومره ده. نو د یوې پروژې اصلي هدف او بریالیتوب په همدې کې ده چې مخته موږ یو سوال مطرح کوو چې یو بریالۍ پروژه به کومه پروژه وي. نو بریالیتوب ته هغه وخت رسیږي یا هدف نهایي همدا ده چې یو پروژه اقتصادي ګټورتوب ولري. اوس د دې لپاره چې موږ په دې پوه شو چې اقتصادي ګټورتوب څه معنا، د پروژې دغه ګټورتوب یا مفیدیت څه ډول سنجش کړو، څه ډول اندازه کړو ده، نو دلته موږ تاسې دغه لاندې ساده فرمول ته ګورو. د پروژې مفیدیت مخته فرمولونه راځي، په دې بحث کوو، په دې باندې ګورو، دغه مفیدیتونه مقایسه کوو، بیا پروژې انتخابوو چې کومه پروژه بهتره ده چې موږ په هغې کې پانګه اچونه وکړو. نو مفیدیت داسې محاسبه کوو چې د پروژې هغه منابع، وبخښئ، د پروژې هغه نتیجه چې لاسته راځي، د پروژې پایله، هغه سنجش کېږي. هغه خو باید ځینې داسې پروژې به وي چې نه سنجش کېږي، په هغه هم بیا بحث کوو. نو د هغه پایله به راخلو، هغه اندازه ګیري شوې برخه نتیجه به یې راخلو، هغه به تقسیمو د پروژې په هغو منابعو باندې چې په کار تللي دي، یعنی مونږ په کار اچولی وي، هغه مصرف اړخ یې مثلا ښیي. نو د دې نه مونږ تاسې د پروژې ګټورتوب یا مفیدیت کتلی شو، او بیا ګورو چې کومې پروژې مفیدیت لوړ وو هغه پروژه به بهتره وي، او مونږ باید کوشش هم وکړو تر څو دغه ګټورتوب لوړ شي د یوې پروژې. خو دا چې ګټورتوب چې ته سنجش کوي، دغه مفیدیت سنجش کوي، دا خو دې ته اړتیا لري تر څو باید هغه اعداد، ارقام او هغه معلومات په سیستماتیکه توګه ته داسې راټول کړي، داسې راجمع کړي چې هغه ډېر دقیق وي، هغه ډېر ښه سنجش شوی وي، او هغه لازم دقت په هغې کې باید سوی وي. بیا به د هغه نه وروسته مونږ د یوې پروژې اقتصادي ګټورتوب هغه ارزښت چې تخمین کوو هغه بیا ډېر ښه وي، پایله به ډېره ښه وي. مثلا که مونږ معلومات د ارقام غلط راجمع کړو، نو دا بیا ډېر نتیجه به هم همداسې خرابه وي. نو دا باید په پام کې ونیول سي. اوس دې ته راځو چې د هرې پروژې د غوره والي لپاره باید ځینې سوالونه رامنځته کېږي چې هغه باید ځواب شي یا باید وکتل شي. یو دا ده چې څه رامنځته کېږي د پروژې په نتیجه کې، څه رامنځته کېږي، دغه جنس ده او که دا خدمت ده، که جنس ده کوم ډول جنس ده، او یا که خدمت ده کوم ډول خدمت ده. دویم دا چې د تولید شوي اجناسو خدماتو مصرف په څومره وي، په دې څومره مصرف کېږي، مصرف باید سنجش شي. عرضه کېدونکی جنس یا خدمت چې لاسته راځي د مصرف په نتیجه کې، هغه به څومره ارزښت ولري، آیا د هغه مصرف نه ارزښت زیات ده، کم ده، یا عواید چې لاسته راځي هغه د مصرف نه زیات دي، که مصرف ترې زیات ده، دا سنجش باید ترسره شي. په څومره وخت کې عرضه کېږي، زمان وخت باید معلوم وي، دا باید دقیق وي، څوک له هغه څخه ګټه بیا اخلي، دا په دې پروژه تحلیل کې باید، انالایزس آف پروجکټ کې باید دا په نظر کې ونیول شي. همدا ډول سره د پروژې د اوږدې او لنډې مودې اهداف کوم دي، په لنډه موده کې به کوم اهداف لاسته راځي، په اوږده موده کې به مثلا د افغانستان په سطح مختلف پروژې تطبیقیږي، بندونه جوړیږي، نهرونه جوړیږي، تعمیرونه جوړیږي، پلونه جوړیږي، مثلا د دې لنډمهاله اهداف
اوږدمهاله اهداف مثلا دي، لنډمهاله اهداف مثلا کار موندنه ده، بیکاری له منځه وړل دي، خلکو د عاید سطحه لوړول دي. اوږدمهاله اهداف د صنعت او تجارت سره، د ترانسپورټ سره، مثلا په عموم کې د افغانستان د INDS یا افغانستان نیشنل ډیولپمنټ ستراتیژي، هغه اوږدمهاله اهداف چې دي هغه باید ترلاسه شي. همدا ډول سره د عمومي انکشافي اهدافو او ستراتیژیو سره څومره مطابقت لري دا پروژه. که یو پروژه تطبیقي کړي، اول دا وکتل سي چې موږ د ستراتیژیانو سره دا مطابقت لري، او که دا یو داسې خارجي پروژه ده چې دوی خپل اهداف په هغې کې تعقیبوي، نو بینان دغه ټول اړخونه باید د پروژې په پام کې ونیول شي. اوس دې ته راځو چې مخکې مو تاسو ته وویل چې پروژې لپاره ځینې محدودیتونه دي چې هغه ته موږ درې ګونې محدودیتونه وایو، یا د خپله دې ته د پروژې د همدغو درویو نقطو تساوي هم ویل کېږي، یا د دغو درویو فکټورونو او متحولینو تعادل هم هغه ته ویل کېږي. اول د هغه نه چې ده هغه کاست ده، مصرف ده، ډېر مهم ده. د پروژه کې زمان وبخښئ، مصرف یا کاست یا لګښت، دا یو محدودیت ده. د یو محدودیت په حیث باندې مصرف پروژه محدودوي، د لیمیټیشن په حیث باندې استفاده کیږي. همدا ډول سره زمان، وخت، دا یو لیمیټیشن ده، یو محدودیت ده د یوې پروژې لپاره چې په څومره زمان کې دا باید تطبیق شي. کیدلی شي د هغه وخت نه زیات وخت ولګي، کیدلی شي څه غیر مترقبه پیښې رامنځته شي، کیدلی شي کم وخت کې یې ترسره کیږي مثلا، دا هم نه ده درسته. نو بنا نا ټاکلی مشخص پیل او پای به لري، د هغه په اساس وده کیږي. یا مثلا کیفیت ده، کیفیت یې خراب نه شي، کیفیت یې باید په کوم ډول سره وي، کوم کیفیت چې پلان کې ټاکل شوی وي هماغه ډول سره ترسره شي، په کیفیت کې تغییر رانه شي. نو بنا د مصرف له اړخ نه، د زمان له اړخ نه، او د کیفیت له اړخ نه، دا د پروژې لپاره داسې محدودیتونه دي چې هم په انکشافي پروژو د عامه سکتور کې او هم په خصوصي سکتور په دواړو کې پام کې نیول کېږي، او یو پروژه باندې خپل تاثیرات لري. نو د همدغو په درویو نقطو متحلونو په اساس باید د پروژې د عمومي اهدافو حدود هم ټاکل کېږي. نو بینان دلته یوه ستونزه هم رامنځته کېږي. ستونزه دا ده چې دغو درویو متحلونو تر منځ ته اړیکه مطالعه کوي، او ته غواړي چې ښه کیفیت ولري. نو ښه کیفیت خو بینان ډېر مصرف ته اړتیا لري، او که چیرته ډېر مصرف ته کوي بیا هغه ډېر وخت ته اړتیا لري. نو دا ګوره، دا یو داسې اړیکه ده دوی تر منځ چې یوه ستونزه راپیدا کیږي. نو دوی لپاره چې دغه ستونزه حل سي، او دغه درویو محدودیتونو تر منځ دغه اړیکه ښه برقراره سي، ښه تعادل رامنځته سي، نو دې حل لاره دا ده د دې لپاره چې دغه ستونزه حل سي. نو بینان د دې لپاره موږ داسې وړاندیز کوو چې باید ګوډ کوالټي یا ښه کیفیت دا باید معیار وګڼل سي، دا باید په نظر کې ورته ونیول سي چې اوس د دې ښه کیفیت ترسره کولو لپاره، رامنځته کولو لپاره باید څومره مصرف وسي. دا باید د دې تابع وي، یعنی مصرف په کاست باید د کوالټي تابع سي، او د هغه مصرف چې په څومره زمان کې به دا وسي، څومره وخت کې به دا وسي. نو بینان کیفیت ورته، کوالټي ورته معیار ګڼو، او څومره بودیجه او څومره وخت چې ورته لګیږي هغه به د دې په رڼا کې باید تطبیق شي. نو اوس ویلای شو چې باید ووایو چې کومه یوه پروژه او بریالۍ پروژه وي ستاسې له نظره. محصلینو خپل فکر دې کې وکړئ تر څو چې یوه بریالۍ پروژه به کومه پروژه وي. صرف لس ثانیې وخت. ښه، بریالۍ پروژه به تاسې دا ویډیو به سټاپ کړئ ځان لپاره، او دا سوال ځواب کړئ، ځکه زما ځواب ته انتظار مه کوئ. داسې وایو چې بریالۍ پروژه هغه پروژه ده چې د ټاکلي وخت سره سمه وي، هغه وخت او زمان باید دقیق په نظر کې ونیول سي، همدا ډول سره د عالي کیفیت لرونکي وي، او له بودیجې سره برابره وي. همدغه درې محدودیتونه چې ما درته وویلي دا باید په دې کې شامل وي. نو بیا دې پروژې ته موږ یوه بریالۍ پروژه ویلای شو. نو دې برخه کې که تاسو ته کومه ستونزه وي، پوښتنه وي، هر وخت پوښتنه کولای سي، سوال کولای سي. اړیکه شمیره ده، فیسبوک ده، ایمیل ادرس ده، هر طریقه موږ سره اړیکه نیولی شي. موږ وخت په وخت انشاءالله ستاسو پوښتنو ته
ځواب وایو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.